او بو دی تاکو سلامونه دوستانو جوړ تکړه خیرت دی کلاری ده خبره دې شي ده که نه چې د افغانستان د کرکټ په جامو کې مو ژوند دی د شل چې د خیره سره چمپیونز ټرافي لپاره افغانستان کرکټ بورډ یو خوندوره مدیداره ولولۍ کوناتوره جرسي د خیره تیاره کړې ده او تاسو ته به ښکاري مدیداره تکه شنه ماشاءالله سبحان الله ډېره ښایسته او مدیداره جرسي برابر کړې ده د افغانستان کرکټ بورډ نو الله پاک دې پکې بس برکت واچوي لکه څنګه چې دغه T20 ورلډ کپ دپاره یې جوړه کړې وله الله پاک دې چې دا هم د هغه موږ لپاره مقاسې بختوره وګرځېږي او ډېره ښایسته ده ماشاءالله ډېره مې خوښه شوله او ډېره ښایسته ویډیو یې جوړه کړې وله د افغانستان په کرکټ بورډ په پیج باندې کولی شي تاسو یې وګورئ که چا نه لیدلي او که چا لیدلي نو هغه به ما پورې تاسو خوشحاله نو د افغانستان کرکټ بورډ نه یو ونړۍ مننه چې د خپلو مینهوالو خیال ساتي او دغسې ښایسته مدیدارې او بلبلې ویډیوګانې جوړوي او جرسي هم ماشاءالله ډېره مدیداره ده او په دې چمپیونز ټرافۍ کې به یو ځلې بیا دا شین رنګ دی دا شین رنګ دا به د خلکو نه چمړې کولمې شاټینګ یې پړپوس او ګردې راوباسي او په ډېران به غورځوي د چا د کسته تاپه او د افغانستان د کرکټ دښمنانو ته ځلې بیا یو لکه د مار ټک په ورته ورکمه دا په تاسو صرف جرسي ولیده لږ لږ اور به درته اخیستی دا دغه به مو هلته وسوځېږي چې کله مو په چمپیونز ټرافۍ کې وګورئ په چمپیونز ټرافۍ کې په دې شنه جامه کې به تاسو موږ ګورئ او خړ خړ به راته ګورئ او موږ به لکه د مار لوبې کوو او وختي مې درته ویلې د خلکو نه به ګردې پړپوس او شاټینګ یې راوباسو او د تاسو خلکو نه به اور راوباسو اور چې دا ګرمي در کېده دا به دې په دواړو لارو د خیره سره راووځي د خیره وبسودېږي ها او که نه نو مننه افغانستان کرکټ بورډ ته ډېره ښه جرسي جوړه کړې ده او ټولو اتلانو ته دې الله پاک دا بختوره کړي چې څوک دې چمپیونز ټرافۍ کې لوبېږي نو تاسو یې چې امینه په الله مو سپارمه په چمپیونز ټرافۍ کې مو ژوند دی د افغانستان په جرسي کې مو ژوند دی او د خیره سره د خلکو نه په پړپوس شاټینګ یې ګردې به ترې راوباسو په ډېران به غورځو په الله مو سپارمه او ټاکو